Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Biology with Ijaz Khan. CT PST Science MCQ series class 8 Science Ecology chapter number 1 part number 5. The relationship between organism and their environment is called dash. Option directly biology, ecology, zoology and botany. The MCQs मतलब दार है वे the organism او د ماحول ترمنځ چې کوم relationship ته کوم تعلق دی دې ته څه ویل کیږي ټیک شو نو دې ته ویل کیږي ecology صحیح option B په دې کې کریکټ انسر دی MCQs number 2. The amount of carbon dioxide in the air is dash. په هوا کې د کاربن ډای اکساید مقدار څو دی 0.1 0.2 0.04 and 1 نو په دې کې option C کریکټ انسر دی 0.04%. MCQs number 3. The increase in the average temperature of the earth is known as dash. اوسطن درجه حرارت چې کله د ځمکې سیوا کیږي د پروسس ته د عمل څه ویل کیږي کلایمیټ چینج ویل کیږي اوزون ډیپلیشن ویل کیږي یا ګلوبل وارمنګ ویل کیږي یا فوټوسنتھیز ویل کیږي نو دې عمل ته ویل کیږي ګلوبل وارمنګ. MCQs number 4. In the last 100 years the global temperature has increased by dash. هر سل کاله پس د دنیا اوسطن چې کوم ټمپریچر دی هغه سیوا کیږي نو هغه تقریبا سونه سیوا کیږي نو دا 1 ډیګري سیوا کیږي هر سل کاله پس د دنیا چې کوم اوسطن ټمپریچر دی په دې کې 1 ډیګري اضافه کیږي. MCQs number 5. MCQs number 6. The unplanned removal of trees is called dash. چې کله موږ په یو ناخوښه ناخوشګواره طریقه باندې ونې لرې کوو یعنی یو داسې طریقه چې په هغې کې زموږ څه پلان نه وي څه منصوبه نه وي صحیح ده او موږ ونو کټۍ کوو او ډېره غټه سطح باندې کوو نو دې عمل ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي ډیفارسټیشن. MCQs number 6. Green house are made up of dash. Green houses چې دی دا څه نه جوړي موږ سره نو په دې کې موږ سره option راکړي دي wood, plastic or glass, metal and soil. نو دا پلاستیک یا د ګلاس نه جوړ ټیک شو یو داسې ونه انوایرمنټ موږ جوړ کړی چې هغه د پلاستیک او په ګلاس باندې مشتمل وي او هغې کې له پاسه نه انور سیره دنده راځي او دنده بوټي وغیره او په هغې کې دنده کاربن ډای اکساید او دا ګیسونه وغیره یې سارېږي نور رڼا پرې لګي او په هغې کې دنده بوټي ښه طریقې سره څه کوي ګروت کوي. MCQs number 8 کې څه وایي Venus flytrap and pitcher plant are classified as dash. یعنې دا دوه قسمه بوټي دي وایي د دې کلاسیفیکیشن چې دی دا په څه کې شوی دی herbivores دي omnivores دي carnivores دي decomposers دي نو دا څه دي موږ سره carnivores دي صحیح نه. MCQs number 9. Microorganism and the gut of herbivores help to digest. د غواګانو بیزو په ګټ کې یعنې دنده په معده کې یو قسمه څه وي یو قسمه انزایم وي چې هغه څه چل کوي هغه څه کوي هغه په ډایجیشن کې مدد ورکوي نو هغه موږ سره کوم انزایم دي هغه ته ویل کېږي سیلولوز انزایم. نو دا څه کوي موږ سره دغه ته ویل کېږي سیلولوز یعنې د دې چې مطلب دا دی چې مایکرو ارګانیزم د هربیورس په ګډ کې دننه چې کوم موږ سره څه څیز دی چې هغه څه کوي هغه په ډایجیشن کې مدد ورکوي نو په دې کې موږ سره کوم آپشن ټیک دی سیلولوز ټیک شو د هغو په ګډ کې دننه سیلولیز انزایم وي کوم انزایم وي سیلولیز ټیک شو او دا انزایم د چا ډایجیشن کوي دا دا سیلولوز کوي. MCQ نمبر 10 کې څه وایي چې بیکټیریا ان د هیومن انټسټاین پرووایډ ډیش د انسان په کولمو کې چې کوم بیکټیریا ده نو دا موږ له څه راکوي ټیک شو نو اکسیجن ویټامینز فیټي ایسډ ګلوکوز په دې کې ویټامین والا آپشن ټیک دی دا موږ له څه راکوي ویټامین راکوي. MCQs نمبر 11 فود چین آر انټر لینکډ ټو فارم ډیش فود چین چې یو بل سره کنیکشن دا موږ سره څه جوړوي دا موږ له جوړوي فود او ویب جوړوي. الله حافظ.